سلامونه سره په دې هیله چې روغ جوړ استئ سهیله سیسیم او یو ځل بیا د یو نوې ویډیو سره تاسو حاضر شوی یم. د 2020 کال لومړۍ ورځ ده، 2020 کال تیر شو. په دغه ویډیو کې په 2020 کال کې خپل یوټیوب چینل ریوایند ویډیو جوړوم، یعنی په 2020 کال کې زما یوټیوب چینل څومره پرمختګ کړی دی او کومې لاسته راوړنې لرم په 2020 کې، دا ټول در سره شریکوم. پخوا کې په 2020 کې کوم پلانونه دي، کومې نوي ټاپک به اضافه کیږي زما چینل ته او کوم ډول ویډیوګانو به تاسو ته اپلوډیږي. نو ټول درته وایم ویډیو تر اخره وګورئ، چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ. راځئ چې ویډیو شروع کړو. نو لومړی خو باید دا ووایم چې د 2020 کال زما لپاره ډېر زیات ښه و، ځکه چې په لومړي ځل لپاره زما یوټیوب ویډیوګانو تر 0 یا 1 کې ډېر ویوز واخیسته. په 2020 کې زما سبسکرایبر تقریبا تر 1 کې ورسېده، همدارنګه واچ ټایم مې زیات شو، فالوورز مې په انسټاګرام کې زیات شو، فیسبوک کې زیات شو، او اوورال زما چینل ډېر پرمختګ وکړ. نو دغه ټول په 2020 کې وشو. اوس تاسو ته عملاً ښیم چې 2020 کې څومره ویوز ما ترلاسه کړي، څومره سبسکرایب مې ترلاسه کړي دي، کومې کومې لاسته راوړنې لرم، دا ټول درته وایم. زه یې د ډیسکټاپ سکرین طرف ته دوستان دلته تاسو کتلی شئ چې زما کرنټ سبسکرایبر 800 څلور شپېته دي. دلته زه راځم انالیټکس ته، او په انالیټکس کې که زه چېرته راشم او لږ څه صبر وباسو، او دلته زه انتخاب کوم 2020، نو دلته تاسو کتلی شئ چې ما 15.3 کې ویوز، 300 واچ ټایم، 252 سبسکرایب ما په 2020 کال کې ترلاسه کړي دي. که د سبسکرایبو چارټ وګورو نو دا هغه چارټ دی چې ما په کې په 2020 کې سبسکرایب ترلاسه کړي دي، 252 15,299 ویوز مې ترلاسه کړي دي. هغه ریچ ته راشو په 2020 کال کې 1,22,000 ریچ، یا زما تمنیل خلکو ته ښودل شوی 5.6% دی امپریشن کلک تھرو ریٹ. ویوز پکې دومره لاس راغلی 15.3 کې. که انگیجمنٹ ته راشو نو انگیجمنٹ کې تقریبا 300 واچ ټایم پر اورز، 1 منټ 15 سیکنډ زما اوریج واچ ټایم دی، او سبسکرایب مې پکې 292,000 وبخی، 292,000 زیات شوی دی. همدارنګه د دې تر څنګ د لومړي ځل لپاره زما ویډیوګانو تر 1 کې زیات ویوز واخیسته. که زه فلټر باندې کلک کوم او لدیز نه ویوز ته راشو، او دلته ورته زه ورکم 0 ویوز ورکم، او لدی بعد دلته راشم اپلای ته، نو تاسو دلته کتلی شئ چې 3 ویډیوګانو زما تر 0 ډیر ویوز اخیستي دي. دغه ویډیو زما ویوز چې دی د دې ویډیو ټاپ 5 افغان یوټیوبرز، تاسو کتلی شئ 1,06 او یاد دي 1,320 او هغه 1,480 ویوز دي. نو دا د لومړي ځل لپاره په 2020 کې زما ویډیوګانو ویوز دي چې تر 1 کې زیات. ان شاء الله چې په 2021 کې زما ویډیوګان تر 10 کې ډیر ویوز واخلي. وازي تقریبا 1.5 سبسکرایب ته نور ضرورت لرو تر سو 1 کې سبسکرایب زموږ هیټ شي. نو که چینل مو نوی سبسکرایب کړی، چینل سبسکرایب کړئ، په خوا کې د بیل آیکن آن کړئ تر سو زموږ 1 کې سبسکرایب هم هیټ شي. که انسټاګرام کې مو زنه یې فالو کړی کولی شي ما په انسټاګرام کې فالو کړئ، د زما انسټاګرام اکاونټ دی سهیل عزیز .15، او دې کولی شي ما تاسو فالو کړئ، دا زما پوسټر دی، نو دا ټول کولی شي ما فالو کړئ په دې کې. خدو سم تاسو کتل چې په 2020 کې زما یوټیوب چینل څومره پرمختګ کړی دی. نو هیله ده چې ویډیو مو خوښه شوې وي، ویډیو لایک کړئ، او په 2021 کې به ان شاء الله دغه ټاپکونه چې زه به اوس کار کوم لکه ویډیو ایډیټنګ، فوټو ایډیټنګ، همدارنګه خوا کې د فیسبوک ریلیټډ ویډیوګانې جوړوم، د یوټیوب ریلیټډ، د دې تر څنګ به نورې ټاپکې هم اضافه کوم لکه انباکسنګ ویډیوګانې شوې، اسلامی ویډیوګانې شوې، همدارنګه تفریحي ویډیوګانې به هم تاسو ته راځي زموږ د چینل څخه. نو هیله چینل سبسکرایب کړئ، په خوا کې د بیل آیکن آن کړئ تر څو زموږ د راتلونکو ویډیوګانو څخه لومړی خبر شي، او د یادونه به هڅه چې انسټاګرام کې ما فالو کړئ، سو عزیز ډاټ 15 زما یوزر نیم دی. نو ویډیو هم دومره واده، راتلونکو ویډیوګانو په تمه کېدو لپاره چینل سبسکرایب، د بیل آیکن آن کړئ، کله چې موږ نوې ویډیو اپلوډوم نو یوټیوب تاسو ته خبر درکړي. ما سو عزیز په دعاګانو کې تاسو ته هر چیرې چې خوشاله آباد او سوکاله اوسئ. د الله پامان.